السلام علیکم ملګرو داوا بچا پوسره زمونږ د مسافر سلامونه قبول منظور کئ او راغلی یو واقف خان لا اتکی مدکی چې کوم نه شروع شي له مو خو لګیا دی وخت راسي او زه هغه زه درلم زه آشی بیا تا صدر سیم دا غزل سٹارټ کا الکه غروټه تیار شه بس نا پاس ادھر ہی السلام علیکم ملګر سلامونه والے لوا بچا پوسټ نه خپلې غږ نه مسافر وسنګ مونږ سره لکه سر کې دا واقف خالمین د محبت ته او مونږ دې ټول لا د کړی مننه ملک صاحب مونږ نه نیم سیف شکم دې دا لین سپیشل لاغلې سلامونه ټول ملګر ته او عمر بھائی چې کمې پجرین لاغلې نا منګه منظور متحد عرب امارات منظور صاحب صدر صاحب دې عبد الله خان تاسو صاحب اوسو ابو یو مخکو ته السلام علیکم ملګرو په جمع سره نیکی خیری سلامونه دنیا په هر ګوټ کې شي سلامونه قبول کئ او د دې روجی د دې پاکی میاشتي مبارک یعنی اللہ دی وکی چی خوشحال ہے روغی دا نن پا اجمان کی لمنگا دی ملگرو دا مخانے را جوڑ کڑے ہو دا ٹول ملگری راغلی دل تر راغلی افطاری پروگرام ہو دا غین روز دا ملگری ناس تھی او دا پروگرام را جوڑ لے ٹول ملگری ورل راغلی او بس دری وقت نخوندون اخلی تاسو له هم خوخ در لغواړو او الله دی وکی چې چیرته مې خوشاله یې په خپل قام او په خپل پښتو خټینګ ولاړ او قائم او دائم یې او خوشحالي درته غواړو زرینداله صاحب دې له ما خواته لمونږ د شارجي څانګې د عوامي شر پارټۍ صدر دې دبر سے جو خبر ہوئی بولا منا من کرو بس دارو جماعت تو تک کر مرکز اج مشو اللہ خان خبر ہوئی نہیں نہیں خبر ہوئی بعد میں امین سے بیٹھے مرکز تو پچھ چلتا ہوں راجہ مشی نو بس خبر کام اور دے کام اور دا مسئلے دے ترا چھڑی نو دیر من نہ کوتی من کرو سلام خان مرکز سو سو دا پریسا پورا من سے رول دی دا دا تو ہے گا انفارمیشن سیکرٹری دا کہ دا کما دا غلا نو غلا کما دا نہیں بھائی وی اطلاعات سیکرٹر تے مخام خان دا زمون گا گران عمر صاحب دے تا خبرو گا دا سوکتی کار دے دے ٹولو دا سوکتی عمر صاحب ہاں نہ دا تے ریکارڈ کے کلاوی نہ دا ریکارڈنگ بس السلام علیکم مزگر تول دا سلام ہر دا کی چھی خوشحال ہو سی دا دلتا کې دا مخام کې دا صدر صاحب او زمونږ چارج صدر صاحب دا ټول غوښتل شو توقف خان دي دخه او ډیر څه کوم دا موږ انفورمیشن سیکرټری کې ډیر کم په میډیا باندې راځي ډیر مننه تاسو ورته چلو شکرا شکرا
شربت مربت رئیس ته چې ویلا څو تا چولې دې سکلې دې دې مې چولې دې چې درې مې ورته چولې دې نو کیمرې ته ګوره ها چې درې مې ګلاس ورته چولې دې نو هو یاره بس ته د چې ونه پیوزم هغه ته چې ولې راولې دا یو کپ سکلې دې بل کپ سکلې دې دې مې دا وخت دې مې کپ سکلې ولې بل کته نو دې نه راولې دې پیوزم مونې سره دا خو بیا خو نورې نشو کولې تاسو ته روټې هم خوري هغه چای نه پیوځم چې دې چین وې د روټې نه پیوځم هغه چې کیو کنه د روټې نه پیوځم هغه ځاله مو شربت شربت اوس روټې چې دې مسکله اوس روټې هم خوري نو بیا روټې مخړ نو موږ مو شه د روټې نه پیوځم روټې نه پیوځم الله مو راته خاد او بال لره مشرانو تل ژوندې اوسه مننه جی آباد اوسه الله دې ژوندې لره آباد اوسی جی ڈیرا مندنا.